چه د نوکری صاحب قسم قسم حالات په سړی باندې راځي، خو زمونږ مقصد او منزل چې کوم دی هغه یو دی، هغه څه دی؟ ماشوم دی، او د ماشوم تربیت او تعلیم دا د استاد کار دی. په ارج کې چې دا به په دې دوو خبرو باندې فوکس ورکړي، او په دې دوو خبرو باندې به خپل ټول طاقت او صلاحیت اندا خرج کړي. الحمدللہ تاسو ټول ته معلومه ده چې بهنور سے لمنگا په دې سکول کې چې کله راغی نو حقیقت خبره ده چې ګوټي چوران او دا سکول ګډ وډو، هیڅوک هم پکې نه و. نوی پروموشن د سکول او شو، اپګریډیشن یې وشو، او میډل سکول ټولاو شو، او زمونږ جناب ماسٹر صاحب ولا راغی، او هغه محنت او کوشش په دې میل میل کې ډېرې مراحل هم پکې راغلې. هغه هم پکې ته ایک لکه په بہادرائی سر چونکہ اسکول دا وقت ورسے دا وستے الحمدللہ گورا تو خبر بارے با استاز یا ملازم سڑے نخب کی گی چی یو پا ٹرانسپر بانے او یو پا ریٹائی مانے مانے چی پجون کی سڑے ریٹائی منشی دام دو خوشالے خبر ادا اور سڑی پا ترقی بانے پروموشن وشی اور سڑے بدنامی بانے اسکول نلا چنو بے رخب خانو او دا استاز دا بدنامی خبر ادا ایک معشومان پزل کے او در امرگر پزل کے او در کلیوار پزل کے دیر اتیسی اس خدا ورد سے چھ مشکوک دور دے نو الحمدللہ زمان بخبر نیر سے بخواب پا خوشحالی بانے منگم پی خوشحالی چھ پروموشنی وشو ترقی وشا یو زمدار پرسی تلا دے دینا غیر غطا چی مدار پرسی دا چونکہ وڑا وا دے دینا غطا دا نا آل تبم الحمدللہ دیر معشومانی دیر استازان بای دا ہو اغا خزمت و دا ہو سمینہ و دا ہو تربیت و دا بم کی انشاءاللہ نو بدے خبر و تمنگ مبارک بار برکو او پا خوشحالی بانے او لرس ختم مرکو چونکہ مرگیری دے دینا دیر جو دا جو راتی لی دی دا ہو صرف و دا با جوال نونو ہو تو پنامو ہو تو نور پا با جوال کے دے تا دا دا کم زیر چی دے تا دا دیر و دا با جوال من دے زمان کن سب دے کنارا بانی دے ما خود تلے بخپلن دے خود کنارا بانی ہوئی دے نو دتلو راتلو ایم بندو بس کی گی چا مسالہ متنشتی دا زیادہ روشاری خبر را باقی نوری خو مسالے زمانگو